سلامونه او نیکی هیلې ګران دوستانو اوس بیا هم راځو د اڅوایني و د کتاب پاتې درس ته چې 14مه صفحه ده. لومړی فصل 14مه صفحه کې راځو موږ تاسو بیا هم 5مه نقطه په دې کې وایي چې انټرناسیونالې ورته معنا نړیوالې کلمې یا لغتونه. دې کې وایي چې wie viele Sprachen haben Sie gehört؟ وایي تاسو wie viele یعنې څو Sprachen ژبې haben Sie gehört تاسو اورېدلي دي. Erkennen Sie die Wörter؟ وایي وپېژنئ کلمات یا لغتونه. hören Sie noch einmal؟ وایي ګورئ دا چې دی دا د هوغن برخه ده یا د اورېدلو برخه ده چې د آډیو تاسو کولی شئ پیدا یې کړئ په د آډیو لینک د لینک کې تاسو کولی شئ په فایل کې د دې آډیو چې مثلا درېیمه چې دا 5مې نقطې دپاره مشخصه خپله آډیو به وي ویې ګورئ او پیدا یې کړئ. دلته وایي چې hören Sie noch einmal؟ وایي یوارې بیا واورئ. hören Sie noch einmal یوارې بیا واورئ. notieren Sie die deutschen Wörter او notieren Sie یادداشت کړئ die deutschen Wörter die آلماني کلمات und markieren Sie die Akzente sprechen Sie nach und markieren Sie او وایي تاسو نښانه یې کړئ die Akzente یعنې د هغې اکسنټ یا لهجه sprechen Sie nach او وروسته تاسو هغه څنګه کوئ تکرار یې کوئ د خپل ځان سره. هغه لهجه چې د آلماني لهجه هغه تاسو د ځان سره بیا تکرار کړئ. مثلا یو مثال دلته das Radio ورکړی دی چې غاډیو بیرته راډیو ته وایي او دا نورو بیا تاسو ته په صوتي برخه کې وایي تاسو به یې لیکئ او وروسته د هغې څخه کوم چې آلماني لغاتونه دي هغه به تاسو ورسره sprechen Sie nach کوئ یعنې وروسته یې ورسره تکرار کوئ. اوس راځو موږ تاسو etwas vergleichen der Komparativ یعنې یو شی سره مقایسه کول. der Komparativ مقایسه. دا درس موږ تاسو د ګرامر برخې په 11م درس یا 11مه ویډیو کې په ویلی دی. تاسو کولی شئ چې د ګرامر برخې 11مه ویډیو وګورئ او په هغې کې په ښه توګه سره زده کړئ. نو په دې خاطر یې دلته بیا نه وایو. راځو ښه Selbsttest یعنې د ځان امتحانول. haben Sie die Regel verstanden؟ ایا تاسو په قانون باندې پوه شوئ؟ دا قانون تاسو ته په ویډیو کې تشریح شوی دی نو تاسو هلته وګورئ او بیا به تاسو دلته خپل ځان ټیسټ کړئ. ergänzen Sie die Sätze mit den Komparativformen. ergänzen Sie ډک کړئ دغه جملات کې چې کوم خالي ځایونه دي دغه ډک کړئ یعنې مکمل کړئ دغه جملې Sätze mit den Komparativformen یعنې د مقایسوي حالتونو سره. دغه کلمات دلته راکړي دي د دې مقایسوي حالت به دلته ولیکئ. مثلا دلته وایي چې ist English leicht als Deutsch؟ تاسو به د دې کمپراتیو حالت دلته لیکئ. وایي چې ist English leichter als Deutsch؟ وایي آیا انګلیسي اسانه ده نسبت آلماني ته؟ بل دی Spanisch als Fremdsprache ist im Moment in Europa populärer als Französisch. وایي هسپانوي ژبه د یو خارجي ژبې په حیث باندې په اروپا کې په اوس وخت کې populärer یعنې مشهوره ده نسبت فرانسوزیش ته یا فرانسوي ژبې ته. بل دی in England lernen weniger Schüler Deutsch als Spanisch. وایي په انګلستان کې زده کوي wenig یعنې کم weniger کمتر یعنې کمتره شوله جمع دی هغه د زده کوونکو ده یا د شاګردانو ده. وایي په انګلستان کې کمتر شاګردان آلماني زده کوي نسبت د هسپانوي ژبې. ښه
دا نور هم د مثالونه دي چې بس تاسو یې باید کار کوئ. مثلا بل دی ist Französisch schwerer als Spanisch. Latein ist älter als Italienisch. وایي لاتین چې دی هغه زوړتره دی یا قدیمتره دی نسبت ایټالیې ته. فرانسوي ژبه چې ده هغه سختره ده نسبت سپانیش ته یا هسپانوي ته. In Polen lernen viel Schüler English als Deutsch. وایي په پولند کې زیات خلک زده کوي د پیل په ځای باندې mehr راځي. In Polen lernen mehr Schüler English als Deutsch. وایي په پولند کې شولر چې دي یعنی شاګردان د مکتب انګلیسي زیاته زده کوي نسبت دویچ یعنی آلماني ته. ښه اوس راځو بیا هم څوارلسمې صفحې ته. په څوارلسمه صفحه کې موږ تاسو وایي چې ریکارډ معنا ریکارډ کول. په دې کې دی چې worken is am besten وایي څوک کولی شي دا تر ټولو په ښه توګه سره. machen Sie Spiele im Kurs وایي تاسو وایي دغه بازیانې شپیلې بازیانو ته وایي یا ساتریانو ته وایي تاسو دغه بازیانې ساتریانې وکوئ په کورس کې. په کورس کې سرته ورسوئ یا انجام کړئ. اوس راځو دا کومې بازیانې دي. یو دا د کلماتو مختلفې یو شانتې کلمات دي چې دا څوک تیز ویلی شي. دلته وایي چې wer kann den Satz am schnellsten ohne Fehler sprechen وایي څوک کولی شي چې دغه جمله په تیز یا ډیر زیات تیز ووایي یا په تیزترین ډول سره یې ووایي ohne Fehler sprechen یعنی بدون د کومې غلطۍ نه. مثلا دلته وایي چې Fischers Fritze Prischt Prische Fische Frische Fische Fischt Prischers Fritz یعنی ټول تقریبا سره مشابه کلمات دي نو تیز ویل یو څه مشکل وي. نو دا یو ساتیري یو ډول دی د بازي یو ډول دی. بل دی وایي چې wer kommt am weitesten وایي څوک یې ډیر لیرې او کولی شي دا پو کولی شي. وایي nehmen Sie ein nehmen Sie ein Streichholz und pusten Sie es über den Tisch. وایي nehmen Sie ein Streichholz وایي یو دانه د اورلګیت خاشه راواخلئ und pusten Sie es über den Tisch او هغه په میز باندې پو کئ. pusten پو کول. وایي چې د چا دا خاشه چې پو کوي چې د چا دا am weitesten چې د چا ډیره لیرې ځي. بل دی wer pfeift am längsten وایي څوک کولی شي چې pfeift هغه ته وایي شپیلی ویل وایي څوک کولی شي چې اوږدترین شپیلی ووایي. pfeifen Sie einen Ton وایي په یو ټون یا یو اواز سره باید شپیلی وویل شي. ښه بل دی ein Rätsel und Vergleiche وایي یو معما او مقایسې. دلته اوس راځي وایي چې welche Stadt ist am größten وایي کوم ښار تر ټولو غټ ترین دی. برلین ist größer als Stockholm وایي برلین چې دی هغه غټتر دی نسبت Stockholm ته. Stockholm ist genauso groß wie Amsterdam وایي Stockholm چې دی هغه دومره غټ دی څومره چې امستردام غټ دی. دلته یو مقایسه ده یعنی دا ښار دومره غټ دی لکه څومره چې هغه بل ښار غټ دی. دغه مقایسې دپاره دا ځان ته یو درس دی د وي او از دپاره زو وي او از دپاره چې د ګرامر برخې په 11مه ویډیو یا 11م درس کې تاسو کولی شئ چې دا پیدا کړئ او د دې په باره کې په ښه توګه سره ځان پوه کړئ. بل دی پاریس ist kleiner als Madrid وایي پاریس چې دی هغه کوچنی دی نسبت مادرید ته.
بل دی مادرید ist nicht so groß wie Berlin. وایي مادرید دومره غټ نه دی لکه څومره چې برلین دی. ښه بل دی دا ګرامري نقطه ده. دا کولی شئ تاسو د ګرامر برخې د درسونو په 11مه ویډیو کې پیدا کړئ. ښه راځو بلې برخې ته. دې کې وایي چې لاندسکونډې کویز. لاندسکونډې کویز یعنې د سیمه ییزو مطالعاتو کویز یو وړوکی امتحان دی. Küssen Sie an وایي تاسو یې Küssen چلیپا ته وایي. وایي چلیپا یې کوي. چلیپا په الماني ژبه کې د صحیح علامې ته صحیح یا د ټیک مارک علامه نه راځي. د چلیپا علامه چې کله وکړئ دا معنا صحیح علامه راځي. یعنې د انګلیسي او نورو ژبو برعکس دلته غلط معنا د صحیح معنا ورکوي. د غلط علامه یا د چلیپا علامه د صحیح معنا ورکوي. ښه دلته راځو لومړی سوال دی. وایي چې welcher deutsche See ist am größten. یعنې د آلمان کوم جهیل تر ټولو لوی دی؟ د Edersee, die Moritze, der Bodensee او که der Chiemsee. په دې کې کوم یو جهیل غټ دی؟ دا به تاسو یعنې د عمومي معلوماتو نه دغه ورکوئ، ځواب ورکوئ. د خپل ځان د معلوماتو نه به دا ځواب ورکوئ چې کوم یو غټ دی پکې. Welcher Zug ist am schnellsten. وایي کوم څوک چې دی یا قطار یا ریل ګاډی چې دی ist am schnellsten تر ټولو تیز دی. په دې کې ECE چې دي دا ډېر تیز دي. دا ډولونه دي هغه دي د قطارونو دي یا د ریل ګاډو دي. بل دی welche Uhren gehen am genauesten. وایي کوم ساعتونه ډېر دقیق دي. کوم ساعتونه دلته اتوم Uhren دا ډولونه یا د کمپنیانو هغې دي ډولونه دي د اتوم Uhren, digital Uhren, Kuckuck Uhren, Kuckucks Uhren او بل چې دی Schweizer Uhren. په دې کې کوم ډول دی؟ هغه چې دی د ساعتونو تر ټولو په حساب دقیق تر دی. بل وایي چې دلته اوس په ځواب کې تاسو ته په هغه درکړی په دې کې چې کوم یو مثلا غټ وي لکه دې کې به وایي چې der مثلا der Edersee ist der größte See. داسې تاسو ورته ځواب ورکولی شئ. ښه بل موږ تاسو لرو Kooperation ergänzen Sie die Tabelle. یعنې دا بیا هم مربوط دی هغه کېږي کومپراسیون د ګرامر برخې 11م درس مربوط کېږي چې دا تاسو هلته هغه درس ووایئ وګورئ. د هغې نه بیا تاسو کولی شئ چې دلته دا ټیبل چې دی ergänzen Sie die Tabelle یعنې دا ټیبل کوم چې دلته خالي ځایونه دي دا باید تاسو ډک کړئ او د دې دا حالتونه دلته مثلا پوزیټیو حالت لیکل شوی یا مثبت حالت لیکل شوی. دلته تاسو باید مقایسوي حالت ولیکئ او دلته هم سوپرلټیو چې دا ډګریانې موږ تاسو یا دا درجې دي اجکټیو چې دي دا موږ تاسو په 11م درس کې ویلي دي. دغه ځای نه درس ووایئ او بیا یې دلته د ځان سره حل. بل دی وایي چې das schönste deutsche Wort یعنې د الماني ژبې تر ټولو ښایسته یا بهترین کلمه دا یو مسابقه ده دایر شوې ده په دې کې چې 12,000 خلکو په دې کې شرکت کړی دی او د هغې څخه بیا تر ټولو ښایسته ترین کلمه انتخابیږي. دلته وایي چې im Jahr 2004 hat das Goethe-Institut einen Wettbewerb organisiert. خو په 2004 کال کې د ګویتي انسټیټیوټ یو مسابقه مسابقې ته وایي ترتیب کړې وه. Was ist das schönste deutsche Wort یعنې چې هغه په باره کې دی د الماني ژبې تر ټولو څه شی دی د الماني ژبې تر ټولو ښایسته کلمه یا لغت. 12,000 Menschen haben mitgemacht یعنې 12,000 خلکو پکې برخه اخیستې وه und ihre Wörter geschickt او دوی خپل کلمات ورته لیږلي وو. Die Zeitungen und das Fernsehen haben berichtet وایي مجلو او تلویزیونونو د دې په باره کې باندې راپورونه ورکړل چې دا کلمات یې هم دلته لیکلي دي دومره مهم نه دي او په دې سره زموږ تاسو
لومړی فصل ختمیږي بیا هم د نورو درسونو دپاره او نورو درسي ویډیوګانو دپاره زموږ سره اوسئ.